کې 1,8,15,000 روغان موږ سره په یو شیټ کې شامل دي. نو دا موږ سره په یو شیټ کې د دومره روغان شامل دي. او د کالمونو اندازه چې معلومه وي کنټرول رائټ ایرو کیز به وایي XFD XFD 14,000 سو کې د فایل د وزرا شمه چې تاسو د نمبر سوخم د فایل د تاسو راشي د ایکسل فایل ته بیا تاسو راشي آپشنز ته here is options او دلته موږ سره ټیک مارک دی پروفینګ کې it means general proofing R1C1 ښکاری کنه R1C1 style reference ټیک مارک تاسو آن کې نو سوي 14,300 سلور اتیا سید موږ سره کالمونه موږ سره په یو شیټ کې شامل دي. که سبا نو څوک تاسو کو چې څومره روغاني څومره کالمونه دي نو اتوماتیکلی ورته وایي چې 1,8,15,000 کالمونه دي او 14,300 بخنه غواړم کالمونه دي او عمره روغاني دي موږ سره. دا خبر ذهن کې یاد ساتئ سبا نه دا کوېشن کیږي حتمن درنه کوېشن کیږي. ښه اوس بعض خلک دی شیټ وي بعض خلک ورته سپریټ شیټ وي بعض خلک ورته ورک شیټ وي بعض خلک ورته اکټیو شیټ وي بعض خلک ورته الکترونیک شیټ ورته ویل کیږي. دا کوم شیټ چې تاسو مخامخ کاری کنه دا شیټ بعض خلک ورته شیټ وي بعض خلک ورته سپریټ شیټ وي بعض خلک ورته ورک شیټ وي بعض خلک ورته الکترونیک شیټ وي. نو پرابلم ټول نمونه د لپاره سړي ټول نمونه د لپاره سیم دي. چې کله تاسو مایکروسافټ ایکسل خلاص کې نو مایکروسافټ ایکسل تاسو څو شیټ درکې تاسو انلی یو شیټ درکې کنه چې کله مایکروسافټ ایکسل ز خلاص کوم نو اتوماتیکلی ماته چې شیټ نمبر 1 یو شیټ درکې. تاسو کولای شئ په یو ورک بک کې ا سنگل ورک بک کې تاسو په یو ورک بک کې 255 شیټه واخلئ. سو شیټه 255 شیټه تاسو په یو سنگل ورک بک کې اخیستل شئ. مثالات درکم لازم زه چې کله ایکسل خلاصون ته ماته اتوماتیکلی 15 شیټه راکا نو تاسو بدل تراشي دی فایل ته دی آپشن ته تاسو راشي آپشنز باندې وکلیک وکړئ. دی آپشنز کې موږ سره یو ټیک مار دی نمبر اف شیټ انکلود دیس مین شیټس دا 1 پزیسو ورکا 15 255 شیټه ته ورکا 255 ورکولای شي 255 نشي ورکولای ور 55 به ورکو خو 255 نه اخلي یو خو موږ سره شته اتوماتیکلی کنه 255 شیټه تاسو په یو ورک بوک کې جوړولای شي. که 255 دي چې ورک ما د سوي the entry must be less than or equal to 255 sheets but د دې نه کم وي یا د سره برابر وي 255 تنه شي اخیستل ډګرواله وي خدا صحیح دی ما ته اوس 15 شیټ راکنه 15 شیټ زما په کار دی به دې نه اوکے کا او صرف تا ته یو شیټ درکې چې کله مایکروسافټ ایکسل د دوباره خلاص کې نو اتوماتیکلی تا ته سو شیټ درکې تا ته چې 15 شیټ درواخله تا 15 شیټ غوښته بالکل ما 15 شیټ غوښته نو تاسو کولای شئ په یو ورک بوک کې 15 شیټه 255 شیټه تاسو کوي خلاص کې جوړ کې او ځان لپاره کریټ کوي. بل مایکروسافټ ایکسل او د مایکروسافټ ورډ دغه ټیب او ریبنز خدا تاسو ویلې ده کنه په دې کې څه ډیفرنس دومره نشته صرف هغه ډیفرنس درته خیم چې په دې کې موږ سره څه ډیفرنس دي دغه د تاسو ښکاری دی دا تاسو ښکاری چې کوم سل کې چې زه ولاړم زه لومړی به داسې کوم د فایل مینو ته به راشم فایل مینو آپشن څه به دې کې راشم دا R1C1 ټیک مار به دې زه آف کوم R1C1 ټیک مار where is R1C1 ټیک مار ډیټا فرمولا R1C1 ټیک مار به دې زه آف کوم چې ماته به دا صبر کروس کی راکی دا کوم چې تاسو ښکاری دا لیټرز چې تاسو کوم ښکاری لیټرز what is this that's شو ساز بل کم کو دا کوم لیټر چې تاسو ښکاری لیټر دا equal to c دی موږ سره دا equal to موږ سره کالمز دي او نمبر چې موږ سره کوم ښکاری دا موږ سره سدي دا موږ سره روز دي په ایکسل کې چې دا څومره نمبر سات ښکاری کنه دا نمبرز دا موږ سره روز دي او دا لیټر چې تاسو ښکاری this is columns vertical wise is
horizontal voice is ru.